رباب شو حجرې مې پې آبادې دي مات دی په تارونو مې تړلی دی خو ښکلی دی ډېره موده پس مې ستا تصویر په کور کې وموندو ډېره موده پس مې ستا تصویر په کور کې وموندو ټیټ ته بارانونو لږ وهلی دی خو ښکلی دی او سختې په سراته وي ملګرو دا زغمومه په موږ به هم د مینې سباوون راشي او یو توپان مې هم زما جونګړه ورانوی نشي یو توپان مې هم زما جونګړه ورانوی نشي شرط پکې بس دا د اتفاق او تړون راشي څه په ورانه دشته زمونږ کلی دی خو ښکلی دی څه په ورانه دشته زمونږ کلی دی خو ښکلی دی هر کور یې د غم د ارمان څلی دی خو ښکلی دی او ګوره که ګویا شو بیا به نورم هندرویه شي ګوره که ګویا شو بیا به نورم هندرویه شي وګوره چې هېڅ نه وایي غلی دی خو ښکلی دی او زور زما رباب شو حجرې مې پې آبادې دي زور زما رباب شو حجرې مې پې آبادې دي مات دی په تارونو مې تړلی دی خو ښکلی دی او ډېره زور زما رباب شو حجرې مې پې آبادې دي مات دی په تارونو مې تړلی دی خو ښکلی دی ډېره موده پس مې ستا تصویر په کور کې وموندو ډېره موده پس مې ستا تصویر په کور کې وموندو ټیټ د بارانونو لږ وهلی دی خو ښکلی دی او ما ته خو جانان دی که بوډا د سلو کالو شي انظر صاحب ما ته خو جانان دی که بوډا د سلو کالو شي سپینې په ویښتو کې لګېدلی دی خو ښکلی دی او زار دی د جنت نه ډېره لویه حوصله غواړي زار دی د جنت نه ډېره لویه حوصله غواړي ټیټ ته چې د مرګ نه پس راغلی دی خو ښکلی دی او زه پکې بغیر د عجب خان نه عجب خان یمه زه پکې بغیر د عجب خان نه عجب خان یمه خپل څادر مې ځای په ځای ګنډلی دی خو ښکلی دی او زار د خپل خیرن پښتون نه زار شمه چې هر څه دی زار د خپل خیرن پښتون نه زار شمه چې هر څه دی څومره د حالاتو غم وښلی دی خو ښکلی دی او ستا د کوڅې سپی هم د سړي په سترګو ښه لګي ستا د کوڅې سپی هم د سړي په سترګو ښه لګي بلکل د ټول کلي سپو سنډلې دی خو ښکلی دی او چمکې ستا د کوڅې سپی هم د سړي په سترګو ښه لګي بلکل د ټول کلي سپو سنډلې دی خو ښکلی دی چمکې منظر تېر شو یوې پېغلې پاس په بام وي چمکې منظر تېر شو یوې پېغلې پاس په بام وي څه د اړ غرمو کې سوځېدلی دی خو ښکلی دی الکلام چې وایي جذبه چې د ارمان د کور خودداره شوه نو مړه شوه جذبه چې د ارمان د کور خودداره شوه نو مړه شوه پښتو چې په تاریخ کې باکرداره شوه نو مړه شوه زما د دې وطن د پښتنې پیغلې نصیب دی نستی نه چې راووته مالداره شوه نو مړه شوه او کوږې وه مرغۍ خو خپل اختیار کې وه ژوندی وه کوږې وه مرغۍ خو خپل اختیار کې وه ژوندی وه دانې ته چې پنجره کې ګرفتاره شوه نو مړه شوه او زما د مور نصیب دی چې زما د واده غم ته زما د مور نصیب دی چې زما د واده غم ته د خلکو د غوجلو نه وزګاره شوه نو مړه شوه او مننه زما د مور نصیب دی چې زما د واده غم ته د خلکو د غوجلو نه وزګاره شوه نو مړه شوه زمونږ د کور ډیوې ته به څوک څه ووایي خلکه زمونږ د کور ډیوې ته به څوک څه ووایي خلکه چې شپه څومره خوفناکه شوه خونکاره شوه نو مړه شوه او وړې وړې خبرې زده کړې وې په څانګه وړې وړې
خبرې زده کړې وې په څانګه بلبله چې د ساندو موسیقاره شوه نو مړه شوه او زه شکر دی چې اوښې لیدم په زنکدن کې زه شکر دی چې اوښې لیدم په زنکدن کې ایله ایله په مینه ګنهګاره شوه نو مړه شوه او د خدای څومره ښه کار وي شرمېده به په مالت کې د خدای څومره ښه کار وي شرمېده به په مالت کې بېروره وه خو څنګه چې بېپلاره شوه نو مړه شوه او راځه چې د پښتون د تربګنۍ په راز دې پوه کړم راځه چې د پښتون د تربګنۍ په راز دې پوه کړم بس مینه مې په زړونو کې غداره شوه نو مړه شوه او منظره زمانه وي د ارمان په سرې ډولۍ کې منظره زمانه وي د ارمان په سرې ډولۍ کې چې وخته د سور پالنګ واګداره شوه نو مړه شوه خپل یو کلام دی چې وایي ستاسو په اجازت باندې اجازت ته سره وایي زه داسې لیونی شوم چې جهان را پورې خاندي زه داسې لیونی شوم چې جهان را پورې خاندي زه دومره خودغره شوم چې ایمان را پورې خاندي او دومره اوس غربت یم په مخه زه راخستی پوه ما کې بربڼ یم باران را پورې خاندي دومره اوس غربت یم په مخه زه راخستی پوه ما کې بربڼ یم باران را پورې خاندي چېرته کې ودی محافظو د وطن تاسو چېرته کې ودی محافظو د وطن تاسو پاسه اتلانو هندوستان را پورې خاندي او داسې اتل غواړو چې هېواد باندې خپل سر شیندي داسې اتل غواړو چې هېواد باندې خپل سر شیندي پښتونه انقلاب شه باچا خان را پورې خاندي او داسې اتل غواړو چې هېواد باندې خپل سر شیندي پښتونه انقلاب شه باچا خان را پورې خاندي کله چې مالداروم احترام به مې هر چا کوو کله چې مالداروم احترام به مې هر چا کوو اوس چې شوم غریب نو خپل یاران را پورې خاندي او ای سجاده بس که نور د دې خلکو نه کلار شه ته ای سجاده بس که نور د دې خلکو نه کلار شه ته پرېږده پردي خلک خپل ګریوان را پورې خاندي یو کلام بل دا ډومبه انسان دی دی زما کلام بالکل چې ته زما شي صلح هم په وطن راشي چې ته زما شي صلح هم په وطن راشي مړې دینه به کم غټ یو بدلون راشي او دا ستونزې به هوارې شي دا هر څه به ټیک شي دا ستونزې به هوارې شي دا هر څه به ټیک شي خو په دې خاوره رښتینی پښتون راشي او هرې سختې په سراته وي ملګرو دا زغمو به هرې سختې په سراته وي ملګرو دا زغمو به په موږ به هم د مینې سباون راشي او یو توپان مې هم زما جونګړه ورانوی نشي یو توپان مې هم زما جونګړه ورانوی نشي شرط پکې بس دا د اتفاق او تړون راشي او یو ارمان مې دی په زړه کې خدایه دا یو ارمان مې دی په زړه کې خدایه پورای کا چې لر او بر په ژوند کې سکون راشي او سم دم سړی و مې سجاده کار روزګار کوم یار چې مخامخ شي ناګهانه جنون راشي زمونږ چینل نوی ویډیوګانو دپاره سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ضرور دباو کړئ چې زمونږ د ارمان ټي وي نوې ویډیوګانې تاسو ته